کسانانو له تللی ومه او اشلګر ته تللی ومه نو د ده دروند استقبال وکړئ او منیر بنیري ته موږ خواست کوو چې دې خلکو ډېر انتظار کړی دی چې ډېر دغه ووایي مزدور کسان پارټي کوټي پښتانه که د خیبر پښتانه دي د کوټي پښتانه که د خیبر پښتانه دي ورجار شم که د لر او که د بر پښتانه دي او په دې کې د باچا په نوم یو خان پیدا شوی ورغاړې وزدا د اشنغر پښتانه دي په دې کې د باچا په نوم یو خان پیدا شوی ورغاړې وزدا د اشنغر پښتانه دي او دې ښار کې که ښایست دی د پښتون د لاس ایجاد دی او دې ښار کې چې مزدور دی نو اکثر پښتانه دي بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه کوم اول خو د دغې ناستو ملګرو ډېره مننه کوم چې دومره ټایم یې ورکړو دې شاعرانو ملګرو را بیا د دغې مزدور کسان پارټۍ د دغې مشرانو ډېره مننه کوم چې دا خلک یې راټول کړو دومره یو ښه پروګرام یې را جوړ کړو نو الله دې وکړي چې دغه تحریکونه د پښتنو تحریکونه مخ په وړاندې لاړ شي د دې نه ښه ښه لیډران راوځي او موږ له څه راوړي دې وطن ته موږ له خپل اختیار راوړي موږ له بلا سهولتونه راوړي نو خبرې دغه مشران پاتې دي دغه وکړئ زه به خپل کار وکړم شعر به درته ووایم ارشاد یو څو شعرونه دي چې زما د خان او د ملا سره پسه نه لګي زما د خان او د ملا سره پسه نه لګي د دې غریب سړی په سترګو باندې ښه نه لګي او د پیغلو لاس مې په سرو وینو باندې سره خوښ وي خو د ظلمو لاس مې په نکریزو باندې سره نه لګي د پیغلو لاس مې په سرو وینو باندې سره خوښ وي خو د ظلمو لاس مې په نکریزو باندې سره نه لګي ویلې ما د زړه نه وباسه نو هېڅ هم نشته جانانه بیا به دې په اوښکو کې باڼه نه لګي ویلې ما د زړه نه وباسه نو هېڅ هم نشته جانانه بیا به دې په اوښکو کې باڼه نه لګي او زما ستا د محفل نه مې په دغه وجه منع کړې زما خبرې داسې دي که په چا ونه لګي لکه د ده لکه زما به درنه ژبه پرېږي لکه د ده لکه زما به درنه ژبه پرېږي نن رښتیا ووایه سبا به درنه ژبه پرېږي او مه وایه نه لګي په دې خلکو دا سپینې سپینې یا به د سر غوڅ کړي او یا به درنه ژبه پرېږي که دې د دې وخت په سرکار ګوته اوچته کړله ای نو د دې وخت دا باچا به درنه ژبه پرېږي که دې د دې وخت په سرکار ګوته اوچته کړله ای نو د دې وخت دا باچا به درنه ژبه پرېږي که درته یو شي نو منصور غوندې دیدار ته رسایې دغه قاضي دغه ملا به درنه ژبه پرېږي منیر ته وایه دا رښتیا دی په چا ښه نه لګي منیر ته وایه دا رښتیا به درنه ژبه پرېږي په بیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیسم په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم سوال د الله نه کوم او تمه د ځانه کوم زما انداز داسې دی زما خبرې ټولې په خجې نجې کې وي خو مطلب دا نه دی چې ته ګنې غټ سړی یې زما نه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عاجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده زما نه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عاجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده لاړ شه اشنا ووایه رښتیا رښتیا ووایه ښه برملا ووایه او خان ته دې بیا ووایه منیر پاگل سړی دی د چا پروا نه ساتي توره دې قاش کې کېده دا پیتلي دور دی او جنګونه بل شان کېږي ورګه ډېر ټایم دی داسې زر ترنم ما ویلې خوب مې لیده خوب مې ته باچا خان نه منې زه د خپل زړه منمه زه د هېڅ چا نه منم زه د خپل زړه منمه زه د هېڅ چا نه منم ته باچا خان نه منې زه روزه تا نه منم که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم که ملا ما ته غوږ شو زه به ملا ته غوږ شم که ملا ما نه اوري زه دا ملا نه منم که څه جایزه وي نو د سور کافر هم منم
خو ناجایزه ګورې د خپل دادا نه منم په هغه ځای بارودخانه جوړه شوه چېرته چې ما به ویل ګودر جوړېږي مسلمانان دومره کمزوري شو چې د یو جومات په ځای مندر جوړېږي بې زاره او بې منته محبته پوی دې نه شومه په پته محبته بې زاره او بې منته محبته پوی دې نه شومه د حوض د تندې بوی درنه راخیږي یا خرابه یا غلطه تندې بوی درنه راخیږي یا خرابه یا غلطه محبته مونږ د یو بل د مخونو مجنونان یو مونږ نه یو په غلطه محبته د دې ښار د خلکو ډېرې ژبې زده دي راوزه د دې مالته محبته منیر جان له خو د ژوند خاورې یې که منیر جان له خو د ژوند خاورې یې که منیر جان له مصیبته محبته حضر اسود مې ښکل که د حسن خط مې ښکل که اشنې روضې له لاړم اشین ګمبد مې ښکل که لاچي له ونګه لاړم خبرې څنګه لاړم بغیر احرامه لاړم بغیر له لنګه لاړم چا ویل پیر شوې لاړې چا ویل کافر شوې لاړې چا ویل دروغ دي وي چا ویل رښتیا دي وي ما ویل خوب مې لیده چا ویل دروغ دي وي چا ویل رښتیا دي وي ما ویل خوب مې لیده خلک حیران پاتې شو ویل عجیبه کیسه وه دا خو خوږه کیسه وه څومره په لنډه یې وکړه څومره اوږده کیسه وه پل مې پرېښود روشه مې ځان سره ویل منیر که پیر نه دی خو منیر کافر هم نه دی لاچي له ونګه خوښ مې نه شوې یغه نمرنګه خوښ مې نه شوې یاره بې ننګه خوښ مې نه شوې او د تورو جنګه خوښ مې نه شوې د سترګو جنګه تا به ټول هغه سړي روخیار دی هر سړی نه وجني هغه سړي روخیار دی هر سړی نه وجني د سر سړی وجني خو په زخر مه خوره مړی زخر سړی رنځور کړي اکثر سړی وجني اکثر سړی نه وجني زخر مه خوره مړی زخر سړی رنځور کړي اکثر سړی وجني خو اکثر سړی نه وجني یو څو شعرونه نور چې یاد شو راته ووایه خو یاد به راته نه شي دا کوشش کوم داسې زر دې نه پرېږدو ښه یو ګونیری دی چوپ لیونی دی شړل بړل دی احتیاط فاخر دی په قد چینار دی په رنګ لکخوار دی اوسې خالي ده اوسې ځواني ده زور کوي هم نه زور مني هم نه چې سی په زړه وي هغه یې په خوله وي په امن مړ دی په مینه پایي سندرې اوري سندرې وایي خوښ مې شو جو خښ مې شو زړه باڼه دنګه غړی سرې سترګې کاږه باڼه خوښ مې شو جو خښ مې شو په زړه باڼه او دنګه وجنی خو اکثر سړی دا مړې سترګې وجنی خو اکثر سړی دا مړې سترګې وجنی خو اکثر سړی دا مړه باڼه او دنګه غړی سرې سترګې کاږه باڼه دا تصویر مې زړه راډکې وجاړمه دا تصویر مې زړه راډکې وجاړم اوښکې د رنځو پکې پراته باڼه او دنګه غړی سرې سترګې کاږه باڼه ما ته که غزل وې منیر جانه که غزل وې منیر جانانو هغه باڼه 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 او دنګه غړی سرې سترګې کاږه باڼه ما ته به کله کله مور یوه کیسه کوله او د کیسې سره به یې دا یوه ټپه کوله علمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم ټالۍ وخي وران راشي زه لا کار نه کوم خو د قیسې د اورېدو نه مې انکار نه کوم
قیصه د سرو پرې کیسه مې اړو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله چاوې نن بیا په پېښور کې دماکه شوې ده چاوې نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی چاوې نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وژني هم تا وژني هم ځان وژني بس انسانان لیوني شوي انسانان وژني دا چې په غېږ کې د اسمان لمن اور نیولی دا جوړې بیا چا څو تنکو ګلو ته لور نیولی ای بس دی ښار پرې د روزګار پرې د حالات ښه نه دي ما درته کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی ډېر دغه اخري نظم نه اخري نه د هوایي ډزو شوقینه یاره ستا د ټوپک د خولې نه وتې ګولۍ په یو مزدور باندې را پرېوتله د یوې پېغلې لوپټۍ یوړه د یو ماشوم د سر شملی یوړه د یوې مور د سترګو تورې مړ کړه د یو داجي د زړه ټکورې مړ کړه یا په ښادۍ د خدای اور پورې کړه په دې مستۍ د خدای اور پورې کړه یا په دې ځوانۍ د خدای اور پورې کړه ستا خوشحالي د تی بېشکه وکړه خو لږه ډډه د ټوپکه وکړه ستا خوشحالي د تی بېشکه وکړه خو لږه ډډه د ټوپکه وکړه دا خوشحالي دې په اتڼو وکړه دا خوشحالي دې په ډولونو وکړه دا خوشحالي دې په سندرو وکړه دا خوشحالي دې په سازونو وکړه ځان سره نور خلک هم وخندوه سپینه دا تور خلک هم وخندوه ای دغه سپور خلک هم وخندوه ای دا سرتور خلک هم وخندوه د دې ټوپک نه قلمونه جوړ کا د دې بارودو نه صحیح جوړه کا دا کمربند خو د بستې په شان دی د دې کارتوسو نه کاپي جوړه کا د چاکچک ورونه ولې ورانې د انسانانو زړونه ولې ورانې ای دا تنکي خیالونه ولې چیړې دا تنکي خالونه ولې ورانې د دې پټکي نه دې شمله جوړه کا چېرته جومات جوړ کړه حجره جوړه کا د پردو کریکو نه ساز مه جوړوه خپل مازغه وچېړه نغمه جوړه کا د دې پټکي نه دې شمله جوړه کا چېرته جومات جوړ کړه حجره جوړه کا د پردو کریکو نه ساز مه جوړوه خپل مازغه وچېړه نغمه جوړه کا د دې ټوپک سره یاري مه کوه د تیرو غېږ کې زندګي مه کوه په پردي سر داونه مه لګوه دا جواري د جواري مه کوه خو دا وینونه په چاسه اثر کوي نصیحتونه په چاسه اثر کوي منیره ستا ځان له مازده خراب وي ستا دا شعرونه په چاسه اثر کوي اس زمانہ ښکلی نه دی خو د هړنور وخت زړه انتظار چولی نه دی او ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه خوب مې لیده په غږ راویښ شومه د سپیره زړه په غږ راویښ شومه او ستا د واده په غږ راویښ شومه د جرمنۍ په ډزو نه راویښېدمه رضا مې څه په زړه چاودون کړې جانانه خلاص مې د بېلتون کړې ځان مې شپېله یو ته مې شپون کړې یا د هندوستانه مې راستون کړې د ګورستانه به دې څوک راستنه وینه خمار خمار دې مازدیګر که چې تور پړونی دې په سر که ماله دې زړه پر هر که او په ما دې ټول کلی خبر که په تا دې یو دا خبر دی زړه دې شوینه او زړه دې شوینه یم بې نشې یم بې خماره څه زنګېدلی ځم په لاره چېرته یې مرم در پسې یاره
یا په پټو زړونو خبردارا پروردګارا لیونې ورپسې شوما او ورپسې شوما نصر شال پای پزان پسې راخوا وچ پیر بابا لا لک دیوان بابا لا وچ پیر بابا لا لک دیوان بابا لا ډیر مننه